السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ خلافت مومنت زموږ ټاپک دی او دا ان شاء الله ډیسکس کوو نو ټول نه اول د خلافت مومنت بیک ګراوند وایو بیا بیا ابجیکټیوز وایو چې د خلافت مومنت ابجیکټیوز سو بیا پاره کې چې کوم وفتونه دلو مختلف ملکونو ته بیا میډیکل ایډز بیا فاینانشل بیا پروسیشن بیا رول اف پریس رول اف ګاندھی end of moment and at the last conclusion وایو نو راځو فرست نمبر لا بیک ګراوند لا نو په 1914 کې ورلد وار فرست شروع شو نو پاغه کې دوه الاینسز وو نمبر 1 یو کې یو اس اے رشیا فرانس ایټلی دا د یو الاینس او د جرمنی استریا او د ترکی بل الاینس جوړ کړو د دې دوه په منځ کې ورلد وار فرست شو په هغه وخت کې ترکی چې کوم هغه سنټر و دا اسلامیک ورلد د مسلمانانو چې څومره هم سیکرډ پلیسز وو نو هغه سو هغه په ډینجر کې لکه مکه شو مدینه شو دغه شان دي نورو په ترکی چې کله ډیفیټ شو نو د دوی دا کم سیکرډ پلیسز چې وو دا چا انډر شو د کرسچن الاینس کوم چې دا نو د دې په دغه کې خلافت مومنت په انډیا کې شروع شو نو دا د دیو الیکشن بیک ګراوند وزو مخ کې خپل ابجیکټیوز لري چې د دې ابجیکټیوز سو نمبر 1 ابجیکټیو د دې دا چې ټو کیپ رننګ د ترکیش ګورنمنت چې ترکی ګورنمنت چې کوم دی هغه چلی دویم نمبر ټو پریزرو اولډ باونډریز اف د ترکی چې د ترکی کوم اولډ باونډریز دي هغه به صحیح هغه به پریزرو وي هغه به قشانتي هغه به هغه به څه چینجز نه راځي دریم نمبر ټو مینټین سیکرډنس اف مکه چې بل څلورم نمبر نان مسلمز آر ناٹ الاؤڈ ټو انټر دیز پلیسز چې څومره هم نان مسلمز دي نو هغه به سوتوي دغه پلیسز ته نه انټر کیږي لکه مکې ته مدینې ته څومره هم د مسلمانانو سیکرټ پلیسز دي هغه ته به نان مسلمز نه الاؤډ نو دا ټول چې کوم دي دا مین ابجیکټیوز دي د خلافت مومنت نور خو د دې نور هم ډیر شي مطلب ابجیکټیوز خو دا چې کوم دي نو دا سلور دا مین ابجیکټیوز دي د خلافت مومنت اوس راځو سټیپس اف خلافت مومنت چې په خلافت مومنت کې کم کم سټیپس اغوستل شي نو نمبر 1 زموږ سره د ډیلیګیشنز مسلمانانو ډیر شي ګروپونه جوړ کړل ټیک شو ډیر شي ډیلیګیشنز تیار کړل او هغه ولګل یورپین کنټریز ته چې زموږ دا فیلینګ زموږ دا میسج چې کوم دی زموږ دا ابجیکټیوز دا هغه ملکونه دا سګي یو کې هغه شان دي نور ملکونه چې او د زمونږ دا میسج ورسي او خپل دا مقصدونه وته مونږه وایو نو ډیر شي ډیلیګیشنز مسلمانانو جوړ کړي وو یورپین کنټریز ته لګیلو دویم نمبر زمونږ سره د میډیکل ایډ مختلف ډاکټرز نرسز میډیسنز دا په انډیا کې د خلکو د ترکش سولجر د فیسیلیټیشن لپاره لګیلو هغه ته بل زمونږ سره د فاینانشل ایډ په ګټه ساته باندې سلور ګولډ منی دا مسلمانانو کلیکټ کړه په جنرال میټینګز کې به کلیکټ کوله او دا به ترکی ته لېږله بیا چې کوم دی بل دی پروسیشنز نو پروسیشنز پروټیسټ سټرایکس ډیمونسټریشن غنه مختلف احتجاجونه په سمال او بیگ سټیز کې سٹارټ شو داغو خلاف ټیک شو او بیا رول اف پریس لرازو نو د مسلمانان چې څومره هم جرنالیسټ او ډېر زبردست ټرمنډس زبردست رول ادا کړی دی د مسلمانانو په موټیویشن کې په انکریجمنٹ کې ټیک شو دغه شانتي نور هم لکه د پریس رول چې کوم د مسلمانان څومره چې هم جرنالیسټو د هغو رول ډېر زبردست په دی خلافت مومنت کې بیا بل زموږ سره د رول اف ګاندھی چې د ګاندھی په خلافت مومنت کې سرولو نو ګاندھی مسلمانان یوز کړو د خپل سیلف انټرست لپاره ټیک شو ځکه چې ګاندھی په دې خلافت مومنت کې د مسلمانانو په سپورټ کې وو
نو د پارټیسیپیشن کو څومره چې هم خلافت موومنټ میټینګ شوی دی نو ګاندھی پاغي کې پارټیسیپیشن کړی دی ټیک شو. بیا ګاندھی مسلمانانو له دا اډوایسز ورکړي چې تاسو څومره هم برټش ګورنمنت ټایټلز تاسو له درکړي دي نو هغه تاسو کوي هغه تاسو واپس کوي. بل څومره هم ګورنمنت جابز دي د مسلمانانو سره نو هغه تاسو کوي ریزاین کوي نو دا هم واپس کوي. نو دا اډوایسز چا ورکړي دا ګاندھی ورکړي مسلمانانو له. بیا بل ګاندھی د مسلمانانو کوپریشن چې کوم دی هغه په دې طریقه باندې حاصل کړی دی. نو دا و د ګاندھی رول. وس راځو اینډ اف خلافت موومنټ لا چې څنګه ختم شو. په 1924 کې مصطفی کمال اتاتورک راغی. هغه یو پیکټ ساين کو د الایډ فورسز سره په لاس کې ټیک شو په دې ځای کې او ډیکلیئر کړه چې خلافت موومنټ ختم شو. خو بهر حال د دې چې څومره هم ابجیکټیوز نه هغه اچیو شو. کنکلوژن لراځو. خلافت موومنټ چې کوم دی د ډیر زیات افیکټ کړو د مسلمانانو سټرګل لاغو خو خپل ازادي لپاره سټرګل کوو کنه نو ډیر زیات افیکټ کړو یا ډیله کړو. دویم نمبر مسلمانانو ته ریلایز شو په دې کې چې یاره د هندوانو او د برټش منټالیټي چې کومه ده هغه څه د مسلمانانو په باره کې. نو دویم خدای غټه خبره مسلمانانو ته پته ولګیږي. دریم دا چې دا یو غټه کارنامه په سټرګل اف فار انډیپندنس کې. نو دا زموږ سره و خلافت موومنټ. بیا هم د چا څه کوېسچني نو هغه چې کوم دی په کمنټ سیکشن کې موږ ته کولی شي انشاءالله موږ ولا جواب ورکوو او انشاءالله بله ویډیو کې ملاوي. والسلام علیکم.